په پارټۍ کې یو خبره واورئ په تحریک انصاف کې هر سړی لیډر دی هر سړی په عمران خان پسې دویم نمبر کس دی دا مو وایو چې زه تحصیل صدر یم او بل پسې ووایو چې تاسو تحصیل صدر ته د ریحان زیب سوالې ولاړې نو هغه ته ووایه چې ر پالیشي ځوا هغه خو زما د نظریې خبره کوي هغه د عمران خان خبره کوي هغه د مرډ خبره کوي هغه د رول آف لا خبره کوي ته پکې څوک یې دلته پارټۍ د چا میراث نه دی یو خبره واورئ دلته را پارټۍ د چا میراث نه دی میره چاره پلار پارټۍ ده او زه چیلنج ورکوم چې لال دې شي او دغسې میټنګ د عمران خان ته وکړي چل کې او زما سره زما د میټنګ څلور پنځه کسه ګواهان دي نور خو د میټنګ دننه خبرې دي هر چا اعتبار نه شم ویلی یو کس پکې ناست دی شبلی فراز او ما زما چې کوم د ټکټ کاغذونه وو او دا هم درته ووایم زه واحد کس یم هغه هم راته وویل چې ریحان زیب ته واحد کس یې چې ستا د ټکټ کاغذونه عمران خان په خپل لاس باندې واخیستل اوس قسمت دی انسان دومره فایل مې تیر کړی ولا کار عمران خان ته به دا ګوري یا به نه ګوري رانه واخیستو ټول واړه راواله شبلی فراز ته ورکو ریویو دې نو هغه شبلی فراز چې کومې خبرې وشوه علی خان صاحب تپوس کوي وایي دا خبرې څنګه کوي هغه چې سر یہ تو ٹھیک بول رہے یہ تو جو کچھ بول رہے ٹھیک بول رہے تو اس آخر سلی تے ٹاس کا والا کلے یہ تو بردے خلقو لاش احساسی بے ہو گورے تو سالے دلتا چا دلتا دا ہر سڑی ایسی ہے بم طول غریبی ہو گورے دا غریبی دا غم دا چام نکو اللہ دے ہر سڑی ملتا رکھی پا کم روز چنے ملتا رکھے دو پا گاون کے چوکم ملتا رکھے دو با جوڑے رور دے خوش آلے گا تب تک پکار ودی رش او چې حرام یې کوي دو نمبر یې کوي او د غریبو د کونډو د یتیمانانو حقونه خوري نو بیا یې ولهګوره د دې خېټو نه روغ او د دې لپاره الله بل پیغمبر نه رالېږي دا زموږ د امت ذمهداري ده چې کله به امت بې لارې شو او دغسې دو نمبرانې به یې شروع کړې د الله د وحدت ته به یې انکار وکړو او دلته به یې داسې حرکات شروع کړو چې هغه به د انسانیت او د مذهب نه ډېر لرې نو الله به دغه ګمراه خلکو دپاره پیغمبر رالېږي نو مونږ ته بل پیغمبر نه راځي مونږ ته بل پیغمبر دنیا ته نه راځي دا زموږ ذمه واري